د موسل پر رهایشي سیمو کې د امریکا په ملاتړ د عراقي پوځ او اسلامي دولت ډلې وسلوالو ترمنځ نښتې روانې دي. د یکشنبې پر ورځ هم د ښار په یو شمېر سیمو کې د ډزو اوازونه اورېدل کېدل. مرستندوی ادارې او فعالان وایي د شنبې پر ورځ د شام له پلازمېنې دمشق سره نږدې په هموریه سیمه کې د الوتکې په بمبارۍ کې 14 کسان وژل شوي دي. د یکشنبې اتوار پر شپه په امریکا، فرانسې، روسیې، متحده عرب اماراتو او یو شمېر نورو هیوادونو کې د ځمکې ګړۍ په نوم تر یو ساعته برېښنایي څراغونه ګل کړل شول. د دې کار موخه د ځمکې تودوخې درجې زیاتېدو او چاپېریال ساتنې په اړه آګاهي پیدا کول دي.